چې هغه سړی څه شو ساره داسې پته نه لګي چې په کمې تلې چې مې نه رسکلې ویم ګورم هغه ورته ګورم چوس پر اشوس پر اشو پتې رالم رالم دې خبرونه خلاص کړه یو ستاله لاس په ور کې ناسم یو د ساده ګل لاس په ور کې ناسم سار وخت نه ته کس گیدا وکړه چې وې ساسو یو بخور او وې زما زوی پکې سندارا و سوبې پکې سکري وې دې وسر په جنگ شو شي تا بس انډا باندې وبټولې ختم کړې دوست خبره ده اخو روانه وبوې دې دې خدای راوړي کنه ستر یو نو څه چلو کما څه چلو کما خو جکا سلام علیکم چا سلام علیکم کاکا سلام علیکم دا ته وای کنه سره جانی سری دوی سر پس جنگو کو هغه دې پیله نو زری سری تو کار کو دې ډا ګډا کې دې ویو خپل دې زمون یو بو وارو دوی پکې سانډا وبکو وری پکې سانډا وبکو هغه په درې سلور دړې اوپر دی یو خپل رقې کی او دې بو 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 ورګه سانډا ته ماته دوی در سره خلاص یا ډنډو چې دونه ډنډو چې هغه سانډا ته وبوس کړو بس وبکم شي تا خو روانې اوپر دی یا دا څو ورته مره ولې کار ګورې ځانمه په خپل خو تا زمان منه نه نه چاچی سکارو خدا خود تل انده جوړه کې شراغي خلم دی را توازا کا خدا سکار کو د خندس دکان د ورشه یو کیلو په او یو کیلو چینی ورول شبا هی چې کړي کړي خدي چې نه اسګری به چینی او چې په راوړي او چې منګل ته نه راکړي وې نه ولا دي چې نه راوړي نه په راوړه ګور ساده ګول بچي غټ سړی جار مکنه ګور جار م ګور لگا عقل زکا ته ته بکل عقل زکا چې په من کړه دومره دومره خورې ودري وای به دې نه کې ته باندې مارکیټونه کې بیا ویږي عقل دا نه خدا شبا ورشه شبا واشه منا ګور سړی وای مډې بګور یو رستا له غټ کار ګور به کور بزو تا ته ما چې کور دل چې څه کار مارو ګور دا ایسو کوم چې دوبې ویزا ولو که چیزی په قلار کې را دوبې ویزا ولو که بجیر کې مې یو روپیه نشو ویزا ولو کا په دا خبرې فریدا وی ګول مې نه ډر کې د ګلونو په سو پاڼو کې او ته دمر به و پاوي چې تا وګورو په پاڼو کې نو څنګه دا څه پودا څه کار دو کوم بتا را کړل نه ما یې خو نه سمې تا نه یاد خپل زړې قصې د تکوب جو اصل کې مخکې د پولیس ټوب نه ما د اولس کار کو غره نو مې نه به چې کلم لاړم زما دي فلمونو سره ډېر شوق وو نو که ترم دا چې ډېر انډستری انډیا والم غوښتم کنه حاجی او ما دا نو کری دا د بیل ټول کې نو ما سرکار دی پاکستان ټول بوجه په ما را غوړو ته بډا کنه بار مې بډا پولیس ټول ها وی مردا سه بو خپکی ګما دا مې درته د خپل خدای شته کو خیر ولګا چې بار په غزه شرما نو ته لګې تا پکې والی ما ته او چرته چوارې خاصه وا اره کدا سو کرا پیرا السلام علیکم وعلیکم السلام سرجی سنگ یې ډېر ښه وکړه وینم راځه جی سرجی زمون د اوجرې نه چایو پینځه کم نه پټې کړې بیا ها او غلط مو سره شوې بیا نو دا ټول غلې و راځي او صرف ما نه وټه پوس کیږي نو پاکستان کې ټول غلا شو غړوډا نو تاسو را دي کارو کې جی وځي ادم پاتې دی روړا نو موږ ته تاڼې ته بده نو بس تاڼې خو چې بدنام دي پر موږ کوله ټوپې کې نو لې غو نو رو رغلو پټ نه لګي غوري په پاکستان کې غا رجی دا غلره لا پیدا کې پټ نه لګي او راځو غملي وړیا چې دا کم پټو لګي غا ډایرک بار مل ټټ کې راځي ته وي خیر رجی ما دا چې کار وګو چې راپورټ پټ نه وایي پټ نه لګي خدای پاکي ته پګوتو راځي دا هم دا تان نه چانه والي میرا بس کو والي مې دا کولې خو ته غل غم کې یا صحیح دا له کار راپورټ ته والا خاجي خا وا بل ها وا وا دا وڅه حالت به راپورټ لګي دا پټا دا وڅه مخامخ کمرې ته وڅه او چې زغلې دی بس راځي او مونږ ته به وای چې غلا او شو نه ته به کړه یو غلو ټیکا ما غټه دا یو کار دې مردا سه بو دا کو نه تل دی یو غملا او یا دې کړه ته غملا دې خلک بیا دا کاری دي دا خو ته وایم کنه چې پاکستان دې پته نه لګي ولې پکې صحیح دی ای ونه غو نه سمره کولې کولې شوی دی اے خسی خبر اور راشد دی پا سوی وی ویم اللہ پاک را دړې سر را کړې خو دونه مازر پکې نشتا ولی سړی څه چلو شو دا زما یو مرګرو هغه تمہارا ساده ګل خبر وکړه کنه به چې کار مارواله وګولم هغه ماته وی کار خو بکیږي بیا څه کار کو چې واده ولا وکړه وی واده چې ولو کې وی دی بټیک ټاک شي وی سړی دا غټی رضیا ته خوشاله خبره ده او کنه ماته پته رسې ته پکې توند دغړو دوند دغړو دوند دا پکې وکړه ماته ستاسو را خو ډېره پته خدای راته وای زه دا خبر بریده تاس پر خاندان کې داسې چې ته خشته جنشتہ وې سړی یې مزما ټول لو د کنا بل اوس واده لراغلی وتر ازمې چې واده وو مې خو زما ډیر زیات په شون ساده ګل لبه کو دیږي ساده ګل چې واده ولې کو جابه کړ چرګ یو ګټ کې ناس دی او را ته پته را کنا داسې کار وکړه زه ته ورشه
او ته ورشه غي معلوماتو ها سي شو زه ما سیکاو کنه چې تر خپل واسکټ ته لاغ دیستریکل دی او کپلیم دی دیستریکل کپلیم خپل واچو ما زګر بو کلار شو نه نه دا راخذو کاری ورشه ته لاله شکل خبر مبره جوړ شي بیا به زبر سم زه سي شو زه پاتره یو ردی ردی ماندو نه تاسو چې سارم جان درز به وادر مال جامي بوټانه مال کیړه یاره خو چاچی اے چاچی پکوته ته چاچی لا چرګې سم نه راځي چاچی وستا دغه بچی په چرګې کم دیو لاغه نه دا اجي ویلو اجي به یو کړي ویلا چاچی دې ذکر چې زه خوشاله خوشاله یم او په ځان باندې پاتو کې دا خبره کوي چاچی چې زما په کته نه مې غجرګا هغه وکړه نو سی ویلو وې ساده بوله بچی خپه نشي یو په ماغي وچ دالک زمون نه دی خو خو وې چې هغه دې زمون نه خو تا ته سی ویلو ما ورته زمون کم نه دی خو خو سوکو سنتي ولو ځل دې پتا کې ځای ځګره او شین دی ولې زره ګل په یو ځای کې زه نه شته دي چې چې خبره را تا نه ته پوس کوم چې دا کړم دا نه راځي چې ګره دې د مونږه دا تر یا دې وې دې کشر له ویور کو هغه نه شو کولې سره ګل تا څه خوري ها وي سره ګل بچی تا ته څه پته لګیو اے مغل جرمنی نه ځان لې ارم نیاش کې د جرمنی نه ځان لې په 50000 روپے ګولې را غواړیو هغه شوم دې ساجي کې ورسته وره مې تو ګورم مې ګورم دې مخ ته مې ګورم مې داس دوم راشیو مې مونږ هم دلته سخنم چې پلار په کور کوم داس 20 چرګانو بدري سلور در ځنه کیلي داسې مالټیش مې هم دلته سې دیو هم بچک نه صرف نارنجان خو نور خو دشت دی نه یو مې زما خبره دغه کیره جاجی کته ته چاګان مې یان ګډان خړلې نو ستا به د وخت دې سي جوړوي زما تر بیت بده وي هغه دې خسرې ښه هغه چې دا قایګي ما ده په ما باندې هبه کیږي دا عقل دې دګي اے دا خبره کوم ګولې ګل دې کې پرتی دي وې ساده ګورې مې لس کاله زما د وادو شي او مې زما غي پسې ګر زما یو مې ما پیدا کوم ته به سي پیدا کیو ها زه به شل دې خیر وکړم او کاکا چرته دې وین ساده ګوره بچیا خولاړ سار وختي د سٹور چینی اورل کنا او غړی اورل کی دي چې میلمانه زیرازی کنا ها کنه د سی وته مې ها چې څنګه سره به لیند اورل ها په دې وی استری ده ها ساده ګوره بچیا تا نه بکله سړی جو ما نه سړی نه سړی دي زه به ټول مل ده دا ما شو مې ما وی چې دا په دې څه شې وی دی مې زلر علي داسي داسي کو اني مې لړ تیر صحت په سنگرمان راله بیان وی دوران رالی بیان وی دوران ای را کاکا این دا یاد ساتا چیستا دا گوری نی دا وزستا نی پتوم اوی کتی بی بیا میام ارکیم من میگا حجی دا گولی دنی یو زلو خرما ساتا گولا السلام علیکم خیر تا تا سنگی خی دا والی دا درون دی درون دی یا داری مچینو شی شینی دور غد چه در په وګه کې یلان دې نه شته دا والا د کوټا زما او بیا را زما ها بیا را زما مانسته دا سما ضمانت دی ها دا به سیدا دا لارم دنا ها دا به زمنګ به دې کې برودي کې زنو ما کنه نو زما تر نه کو خرج نه ها به هغه دې به زما مانات وسه پرو ته لای کړه ها او چه به زما چې دبه دې کې وڅکي ها ها زبا ځان نه بل مو وا ما ها نو دې پلار نو کریما کنه په هغه نه کې ګیر کړم ما د خدای ظالمه چې کومونه امه چیرې دې ځان سره ولي څو زر ازمه او درې ما زیګر شو او دوی څه پوری پټونه لګیلا یره تا خدای بری په ګوتو راکی دا ګملې دې سرتا راولې ما او ځان دې په کور کې پاتې دې به مونږ تر ورکی روانه خو پر دې خشاک پی بډی وټو دی نو خدای دې دې خو پاز مردا سه بو غټه کټلار دا غندونه پکې شو نه جبارې خو سره دې لارې قدر شته نه ها دې تصویر ورو نه نا دارا توایا کنا د ګل خان تانادار په علاقه کې تشنګه به اجازه درا غملې پټه او کوټوړیو چا غملې به ټګنی زایي لهو پر دې مانته ما راغو په ځان زره کور کې کیلا او زه به دی به بشیندار شم بچاره خسته نه بنه نه دارا توایا کنا دا امانتونو را ټیکا صرف خلکو تا سره خیره طالب امانتونو درکړو ته قدا کې ای بار خبرې دې په ما باندې خلکو اعتمادید بر میرم علی نوزه خود تا دسته نشو میره جدا
دقه چاند وقت دغه دوه بار مسره پد خلک کی دې څه خوش جواب راکا ولې ما څه کړل دا دې ما چې مو دغه وای دا مال شنو دې درانه دي اخیا چې را مولیم نه ما را راشه پنجو مینه کنا نو بیا په یو شان دستونه دی بیا مې سره رو نی چې تا له پیرا ته تا مو دو دا را تو وای کنا چې را غملې ولې را پټه کړې نه ما نه پټه کړې نه سم خو دا وای را پټه کړې نو چارا پټه کړې را دا مې تا پټه کړې بیا وی تا به پټه کړې نه کا چې یو راځي او ما پښین کړې دا ما دي نو کرے تری جوړه کړې دا وی نو غلارې په سرکار باندې ولډا دی ولګو هه چې ما به سرکار باندې غلا نه دا اړه وی او نو مې چا پټه کړې دا تا پټه کړې مو پراته پټه ولګره سرجی دې سخت کارو دا ما ور مخ کې او چې پیسو چنګ شنو لکه جاړې مټا چټره ګل خان ټانډار په مخ کې دا اورېدلې دي چې دا خل دي ظالمه دا خو به مونږ مخکې شینولي منولي په ټول په ماټو مالي باندې خو چې کله ګل خان ټانډار ګلونه راته لګېدلې غلا مې ارام چکو کړې ده دا دې څه وایي دا دروغجن دې ورېږه د یو څو ټپېړې وډې به بیا واز وکړي صحیح ده دا راته وایې که نه چې دا سی خلی دا والله ته مې کو په جنگل کې ګډل خلو وا د نې دی با څوک چپ چپ کا تاسو سره کې خانه جواب ورکا بیا دا ته خبر را ځا باندې ویم په سره باندې ویم عزت خیال مې وساته د دې ور دې خیال مې وساته دا ګملې چا پټه کړی دا به مې چې دا پټه کړی پګړی وانه کې غټات نه پیګې نو تم خان دې نو مردا سه کله کا ګوته پتی خو دې شي دا تا پټه کړې ها ته چې کا اړه کو هینګو پښو را کا مو بیت نه وانه دې تا نه دا می ته وانه تم بو کې تا سړی مخ کې تا را دې تر ټماټر وځي را دې ګرې ما سودا باندې پټ را مانه امانه را وا سړی مخ کې کچل مو يم خلک را ټول چو پرې نه پرې نه مخ کې ڈالو بخوٹو لڑو را پٹا پیمان کی گرا اور ٹوٹی ٹوٹی کی لڑی خبر ہے پیمان جی سپا خبر ہے تو نور میں ماں پیمان جی تا پٹا کری بھائی مردا تو میں پتہ نہیں گیا نہیں نو کرا نہ بھائی پوچھا لے میں خود سے مخا چا پٹا کری تا پٹا کری تا لو با ہٹولا تا گرا بچی نہ تھی پڑنا میں شریرا کوش کا شریرا کوش کا پرم ته مردا سے بخونه وچ تا پٹا کری دا دمانو مانو کوس پگورو مبارک مبارک منم دی خا
نه دا ټوټو شلیغات لوبي تا ما سره کولی دا شته مردا سره کنه دیوالو سره دماغو کار پرې خو نه نه چې سره ګیره بیا وقاسم خانی دا دا مطلب دې دې پېټوم مردا سره په خوده باور وکه ایام یې ماخلا مهم دالک چې کم دې شه او ته بوته سم خبر دا جکو ما نه نه یا خو به دې وسې چې چوټه بلی رورا چې وی تا کړی دا اوس معلوم بي زوم اغه نه خلا مردا سره تو تنه تاسو کا دا خارا کو بای هغه در بډا تا کړی را تا کړی دی مردا سه بیا تین دوه چې ما کوه کار پرې کړی ټیو ټیو تا کړی را تا کړی دی تا کړی دی مې نه کړی دی اسه ته دالې کښې مونږ د ټې پېښوي دې د حکومت ټیم رایه کوي ته دې خورا شه داسې کار وکړه که نه چې هغه موبایل دې څه کړه موبایل موبایل ورکړه نه موبایل بابا دا خو به یې ته خسارت کښې اخېستې وو دا مې ولسې ورکړه وایي چې څه وکړم هغه نمبر چې چا رنګ کړی وو رنګ ورکړه شه ښځې هغه ساده ګل اوسه پورې بیا نه دی پتې لګي نه السلام علیکم جی وعلیکم السلام مطلب دا ساده ګل تر خبرې کې جی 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 خبرې بنده کا خلو خدای دې ولوم ما ته کتر خبره ته مې نه لګې ته به مې کا پولیس ورات په پولیس بیا وان کړی چې کو تا لې کې ودا لګې ما جلا ته څه چل شوی رې ما ته وویل دا څه چل شوي ما خو پېږې که نه نو دا ډلې خو را باندې بیا غله را واړوله ما ګملۍ په خپله پټه کړې ده او ما ته وی وی تا پټه کړې او جیډو وو نو ده ته وایي تا پټه کړې ښه یره جی ما ته یو دوه سکنډه را کړې زه په خپله ژبه کې بیو ورنه کې تا واله پې کاله غم هم خلاص کا چغې ما تا خو دې د سره خلاص کړ وخت مله کار بورې دره ته وایي ساده ګل جان خیر که نه دا خو هر سړی وایي چې زه سپین باز یم که نه اوس خو ګیرې ما ته وایي شب زوی که نه چا رنې غلا کړې خدای دې د سره خلاص که زما نوم ماخله بیا به د زمانه څوک کوي یره جي یو منټ یو منټ سوی سپا سپا راته ووایه ستا د پرې ښکلې ځوانۍ قسم وي دا چا ده پیمن دا غیری دا دروغ نه ما په ما چې دا را تا کړه وای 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 کوڅه په بره ده یره جی په لاس په ځوا جی جی پرېدا سپا سپا را تو خدای دې تبا کړ پنسی کې دې پرېدی ما دا پته لري دی خلکو تاسو څه مطلب وو تا دې تا په چرته را کوم نه پټه کړې ما مارې په لار کې را کړه هغه ټوپۍ کې چې ځاله ګول لګولې هغه تا ګول وو یاره سر جی بس دا جی ساده غوندې که نه خفه نه شې دا زمونږ کلي کې نوم د هغه نوم دی تاګولي نوم دی خو په تا مشهور دی که نه دا ول هغه ورکړی خیر زما دروارو به تاسو سری ساري زه ورځم او هغه راولم در ښه دا دې چې بار بار تا ټاکوي نو دا لکه د بل کس نوم دی جی جی را تا پټه کړې ده تاګولې پټه کړې تاګولې ګول ورسره وایه که نه ګورې اوس ټې دې په ده باندې کیسونه ډېر زیات دي یره جی رپوټونه پرې پراته دي ګورې هغه ما ستا د وجې ضمانت کې اچولې ښځې جی زه را تاګول راولم په منډه زه رګدو کښې راځه بشه به شه منډه که نه بگو نه
نوزه ولا تتاو ولا تبو بات کستا د لاس د مار واره پټانه کې پروتي او ته دلته راځي موټر سایکل پټه نمکش دغلا نه کوم نصاب کومه ها اوس پر د زه چالو خمر راځه راځه چپ چپ تا خو دې تبو برباد کستا د لاس خو د مار واره راځي دې شو یره جی دا غتاره ها غتا تی ها جی دا دې دا دا تاره جی دې دې نه ما دور وره دې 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 چې جړه کړې وې دې ساکا ولا دې ته ما ته دې وای چې د بوري مانګا کا ته پرې کملو باندې سکه چې شوړ چا رنه کې غلطی نه شوی غلطی نه شوی دا ته کارو کړه چې د مونږ دې تانه کې اکثر د کارغان کا کا کوي نو دې په ټوغ باندې برن راز وړان کې کارغان شوی ښه کومه کومه چې چپ چپ کو د کیکر پاپټ ته تا تا ځه خدای په تا دوری ته پیلر اتا اتا کا جی ابه د بیر ما په وز در خپل روار بوت شم جی بالکل بوډا خو ګر کی شو نه پد دی دی ښا اره جی دا بس ته خبر نه لګو کی نه کړه واټ ای مو چې تا کی کی راځه یو کور بابا ته پد ځلانو جی السلام علیکم السلام علیکم یا الله شکر دې چې خبره ختمه شو غنی بس ما غوی ګيري ګل خان دې الله بګي ټلي وي دا سره لا څه سره دا دې څه پاره دې پاره دې ځان یې ما نو کله یو څه کله بل څه کله یو نه بلکې مېم چې څنګه پرې خو چې ګورم کله به یو نه کې غلا کړی بل نه غلا کړی نو خو ته به ما دا څه کار دی زرا زرا کور کې ځم ها ماشوم بچی له جامې واخونې نه دي کله ور پوال وای ته څه شی جوړ خو دې کې ها زه درځم تاسو کې نه او زه درنه بار ځم ها تا دا ګل بچی تاسو چیرې ټولو دا ډېر لږ څه شي جی خو بس خدای به خبري پر دې نه ما جوړي د کیسه پاک شو وای شکر تا دا مې ته به زلس کاله وګرځې دي زمونږ په بده کې خیر شو یعنی ته وګوره یعنی تاسو به له بچي وای چې تاسو هغه ګوري پیوتی ته وته وای خبرې کوټ کوشي به می ګوري تاسو به له بچي مې وته مال امره ته خکولې شم راځي خکولې شي تا دې ما خراب دي مې ته لا خپل ځان غم دي رښتې راځي او کاکې وګي اړه کې وګي تاسو به له بچي ته لري کنه الو دا ګورې کې مې دی ګورې دا پیا چا چی مې کاکا چی درې څو نه وې چې هغه ګورې ما غوښته و بار ته راغله ګورې پچې یو تیران ته وې ساده ګولا ټول ګولې دی یو وړي یو وړي یو خر کاکا پلتوی رټولا تشکر اے لیسوړم دې په یو ځل باندې جوړې ستا څه خیرو چې راځه دا ګول ته بځما د لاس ګولې نه ملويږي اوس ګوره چې سم خېسته شم او ما شوم شم ګورې چې دا نه خپلته وته چرته ما زما ته شه چې دا نه خو ته یادې جوړې نه وې دې خو راشه خزه دا راته وې ساده ګول څه شو یې سړی ما ته یو خبره پټه کړې و د څه خبره یا سړی تا چې جرمني د خپل کې دوه کمی ګولې وروړي دي ا هغه تا نه جګړ کې پروت یو ساده ګول ټوري خوړلې دي وای ته خدای ته سر اخلاص کا و یا هغه ما نیمه ګولې درې مېش پس کولا ساده ګول څه شو دادی وای وای خدای نه اوسه پوره د خلق نه تا مو ګول ګلې به را وروړي اوس په داسه د پښو د قرغانو نه او د باخونه ساتما فزا ته چې زما نه خصم د نسوار جوړنې ساشه څوک به مانی پیګیری دا به وسه جړګیری اوس پس کو اوس په داس چالو کوم چې اوس په لاشم بازار ته او تعالی په پنجره روړم او لیکره توتی بار پکې باندې کما اوس پس کو په پنجره کې به بل پروت دی ما دا مشرانو متل کنه چې چرته نه کارو ال تاسو کارو